په نړۍ کې ځینې داسې ځایونه شته دی چې انسان په قدم ایښودو سره روح لړزیږي. دا هغه ځایونه دي چې تاریخ پکې داسې نښې پرېښي دي چې وخت هم نه دی توانېدلی له منځه یوسي. نن موږ د نړۍ د تر ټولو ویرونکي او اسرارناکه ځایونو په اړه خبرې کوو. لومړی د ایټالیا د پیولیګا ټاپو یادونه کوو. دا د وینس ښار ته نږدې یو کوچنی ټاپو دی چې له پیړیو راهیسې د مړو ټاپو په نوم پیژندل کیږي. د دې ویرونکې کیسې پیل د رومي دورې څخه کیږي، خو د دې ټاپو تر ټولو بد وخت هغه مهال راغی کله چې په اروپا کې د بلک ډیت یعنی سختې وبا ناروغۍ تباهي خپره شوه. ویل کېږي چې 1,60,000 څخه ډېر ناروغ خلک دلته راوستل شول، ځینې ژوندي وسوځول شول او ځینې د مرګ لپاره پرېښودل شول. دا ټاپو په بشپړ ډول په هدیره بدل شوی و. خلک وایي چې د دې ټاپو نږدې 50% خاوره تر ننه د انسانانو له ایرو او هډوکو څخه جوړه ده. خو د ویرې کیسه دلته پای ته نه رسېږي. په 1922 کال کې پر همدې ټاپو یو لیونتون یعنې رواني روغتون هم جوړ شو. له بده مرغه هلته یو ډاکټر و چې پر ناروغانو یې ډېر ویرونکې او غیر انساني تجربې کولې. هغه ویل چې د ناروغانو چغې اورېدې. بالاخره هماغه ډاکټر خپله ذهني توازن له لاسه ورکړ او د ټاپو له تر ټولو لوړ د زنګ ټاور څخه یې ځان وغورځاوه او ځان وژنه یې وکړه. نن هم ځایي ماهیګیران د دې ټاپو تر څنګ خپل جالونه نه اچوي، ځکه چې ډېر ځله په جالونو کې د انسانانو میده شوي هډوکي راځي. اوس مخ اړوو میکسیکو ته چې هلته ایزلا دیلاس موریکاس یعنی د ګوډیانو ټاپو. د مکسیکو ښار د کانالونو ترمنځ یو پروت ټاپو دی چې منظره د هیڅ ویرونکي فلم له صحنې څخه کمه نه ده. دلته هر لور ته پر هرې ونې او پر هر دیوال زرګونه زاړه مات چټل او ویرونکي ګوډیانې ځوړندې دي. د ځینو سترګې نشته او د ځینو د بدن برخې ماتې شوي دي. د دې تر شا یوه ډېره خواشینونکې کیسه ده. ویل کېږي چې ډېر کلونه وړاندې د ډون جولیان سانتانا په نوم یو سړی راغلی و او په همدې ټاپو کې اوسېدل پیل کړي وو. هغه ادعا کوله چې په اوبو کې د یوې وړې نجلۍ مړی موندلی و چې ډوبه شوې وه. څو ورځې وروسته ورته د هماغې نجلۍ روح ښکاره کېده. د دې لپاره چې د نجلۍ روح خوشحاله کړي او له هغې د شر څخه ځان خوندي وساتي، ډون جولیان د ګوډیانو راټولول پیل کړ او پر ونو یې زړول. هغه نږدې 50 کاله همداسې وکړل. خلک وایي چې د شپې په تیاره کې دا ګوډیانې ژوندۍ کېږي، سترګې یې خوځېږي، یو له بل سره په پټه خبرې کوي او لیدونکي ځان ته رابولي. د دې کیسې تر ټولو ویرونکې پیله په 2001 کال کې وشوه کله چې د ډون جولیان مړی هماغه ځای وموندل شو، په هماغه نهر کې ډوب، چېرته چې هغه ادعا کوله د هغې وړې نجلۍ مړی موندلی و. په پای کې به د پالم ویره اتول په اړه خبرې وکړو چې د امریکا تر ولکې لاندې یو ډېر لرې او بې اوسېدونکی ټاپو دی او د آرام سمندر په منځ کې موقعیت لري. دا ټاپو په لیدو کې د جنت یوه ټوټه ښکاري، خو تاریخ د کښتیو د ډوبېدو او وژنو څخه ډک دی. له پخوا راهیسې سمندري کښتۍ چلوونکي وایي چې پر دې ټاپو یو عجیبه ویره یا بددعا پرته ده. هغه کښتۍ چې دلته راځي ډېری وخت یا تباه کېږي او یا ترې لاره ورکېږي. خو تر ټولو مشهوره پیښه د 1904 کال د سیوینز د قتل قضیه ده. یوه جوړه یعنې یو ښځه او سړی پر دې ټاپو تم شو، خو بیا هیڅکله بیرته راستانه نه شول. خو وروسته معلومه شوه چې یو بل کس هغوی وژلي وو او د هغوی کښتۍ غلا کړې وه. خو د دې پیښې تر څنګ هغه خلک چې د څېړنې لپاره دې ټاپو ته تللي دي هم د یوې عجیبه او ناشنا ویرې یادونه کوي. هغوی وایي چې د ټاپو په فضا کې یوه داسې منحوسه فضا ده چې انسان لیونی کولی شي. دلته ډېر ځله عجیبه سیوري لیدل شوي دي او خلکو ته داسې احساس کېږي لکه څوک چې هر وخت تعقیبوي. نو ستاسو لپاره نظر څه دی؟ راسره شریک کړئ.